الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. سورة القصص شلم اسپارہ آیت نمبر 35 نا نننے سبق تے. سورہ قصص کے تسلی اور کول نبی علیہ السلام تا سورت دعائے سے اولا عیسیٰ کے تفصیلی حالت موسیٰ علیہ السلام ذکر کئی اور زجر منکرین ہوتا. دویم عیسیٰ کے اثبات د نبوت کئی بیان مقاصد و ارباؤ اور سپکاوے د دنیا اور بدیبان بیا واقع د قارون ذکر کئی. موسیٰ علیہ السلام واقعہ شروع و تفصیلاً د پیدائش نے شروع کرے وا. موسیٰ علیہ السلام د فرعون پکور کے اللہ لوی کو اللہ تقول چې تماشمان علاله د خپل اقتدار د بچکول د پاره چې تکم نیت باندې ماشمان علاله چې زما اقتدار ختم نشي د چا د لاس بچی تا تباکوم استاکور کې لویوم. موسیٰ علیہ السلام چې لوی شو په لار روانو ملګری ورته شکایت کو چې دا قبطی په ما باندې ظلم کوي او څوک ورکو هغه مړ شو. بیا موسیٰ علیہ السلام ته الله وی چې دا موسیٰ علیہ السلام یې ځان باندې ما ظلم کو ځان له درجه کم کا نو الله وتا پای پردہ راوستا الله له پیغمبري ورکاو او ته فرعون طلاق شا مسئلہ له بیان کا. موسیٰ علیہ السلام اللہ ته سوال کئی رب انی قتلت منهم نفسا فاخاف ان یقتلون. اللہ ما یو سړی وجلې د دینا تا ما ته معافي کړې دا ګناه نه واغه خدای په خیال کې هو قتلو نو کاغی ما قتل کی اومی وجنی مسئلہ پاتی شی. زما مشرور ہارون علیہ السلام دیما سرو لے گا دو فصاحت مشتا جب ام صفادا دیما سر ملگرے لے گا نو اللہ داغ سوال قبول کو. اللہ وی موسیٰ علیہ السلام تو قالو اویل موسیٰ علیہ السلام اویل اللہ موسیٰ علیہ السلام سوال کو چلا رو را سرو لے گا دیم پیغمبر کا قالو اویل اللہ سنشدو زنے چی مضبوط وکما عدودا کاؤ موٹی ستا بیاخی کاؤ ورور ستا باندی ونجالو لکما او بگرزمنا تاسو دوالو لنو سلطانا حجتا سلطانا غلبا فلا يصلون الیکما نبشر سیدے نہیں تاسو دوارو تاو تاسو دوارو بانے بس زور ورنی تاسو پی زور ورنی اولاد شئی بی آیاتنا
ویتنو زمگا لاشئی بی آیاتنا وموجزو زمگا انتما تاسو دوارا ومن اتباکما او حاسوک چتابی وستاسو ددوارو غالبون زور وربوین غالبون زور وربوین انتما تاسو دوارا ومن اتباکما آسو کتاب دانی تاسو ددوارو غالبون زور وربوین غالبون زور وربوین اسویل پلار زرکینا لوبی نکی انتما لاشی تاسو دوارا ومن اتباکما آسو کتاب داروی تاسو دوارو غالبون زور وربوین غالبون زور وربوین تاسو دوارا با زور ورین باطل وی منگا با غالبیو اللہ وینا تاسو غالب کی دینے شئی موسیٰ علیہ السلام تو انتما تاسو دوارا ومن اتباکم الغالبون آسو کے تابداروی تاسو دوارو غالبون زور وربین تاسو با زور ورین کافر وی تاسو غلبہ پر سکے دا کافر وی چی پیغمبر خبر کئی قرآن وی نو تاسو شور کوئی تاسو شور کوئی چی خلق قرآن وو نری نو تاسو بدے کی زور اور بشئی غلبہ وی تاسو پکور کے سورہ حمیم سجدہ سریستم اسپارہ آیت نمبر 26 پاکستان کی ہوئی وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وقال الذين كفروا اویل بها کسانو چه کافرانو لا تسمعوا لهذا القرآن وگم کیک دی قرآن تا والغوا فيه او شور کوئی پوندل سر دا قرآن کے قرآن بیانی گرو تاسو شور کوئی لعلکم تغلبون خواہ چی تاسو غالب شئی خواہ چی تاسو زورون شئی چی قرآن لستیشی تاسو شور کوئی چی خلق وونری لعلکم تغلبون خواہ چی تاسو غالب شئی تاسو زورون شئی اللہ وینا چی قرآن لستیشی نو وگ والا کیدا چی دا اللہ رحم دربانیوشی سوری آراف نام سپارہ آیت 204 208 کی وئی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ وَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ او کلا چلنسیشی قرآن وَاسْتَمِعُوا لَهُ وَكِيك دینی قرآن تا وَأَنصِتُوا چبشئی لعلکم ترحمون خواہ چی تاسو بانی رحم اکڑیشی لعلکم ترحمون خواہ چی تاسو بانی رحم اکڑیشی اللہ در بانی رحم اکی چی قرآن توقی دی کافر وینا شور کوئی وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون ویل مکافرانو وغم کیک دینی قرآن تا والغوا فيه شور کوئی پوکدن سلو دا قرآن کی لعلكم تغلبون خواہ چی غالب شیطان سو زورون شیطان سو شور کوئی تاسو لعلكم تغلبون خواہ چی تاسو زورون شئی غالب شئی دن منلو گانی طریقی دی یو طریقہ دارا چکل قرآن بیانی کی نمشران کشران توی چی تاسو شور کوئی
شور کوي چې دا تاسو و نه رہی نو لیکن تاسو غلبه ده تاسو به زورور یې په دې باندې زورورتیا نه راځي لکه اوس ساري نه دې ټیم کې یو طرف نه आवाज راځي یو کتاب شروع کړی دی یو جماعت کې پته لګي چې کوم یو جماعت ته نو دې کتاب د لپاره بل وخت نشتا ماخام کې وایا ماسختن کې وایا بل ټیم کې وایا نو دا یا چاول مشوره ورکړی دا یا شیطان ولا ذهن کې اچولې دي چې بری ټیم کې وای چې دا درس کیږي قران ویل کیږي چې دا څوک نه لري دله په کار چې ټیم بدل کی ماخام دی دا بل کتاب وی قران نه قران سره ټکراو راځي کله قران درسونه مینو په یو وخت باندې نی په کارم مخکې وروسته پکاري دا یری کې ابل یو درس اختتام اوکا ناملګری ز درس ورکوم ما ته چې دی بل جمعات کې درس ټیم دی وی ما خام نو مې ته ما سوتن پسې کوا چې هغه خلک اوري او دام اوري نو ته چې کتاب وې ناول خدا قران سره ټکراو دی قران ته نه اهم دی ضروری دی کله قران درس هم کولې ناغله به ټیم بدل کړو چې دا بل ټیم باندې بری کولو ما خام کې ما سوتن کې او چې بیا بل کتاب دی دا قران سره ښکارا ټکراو دی دا مسلمان دا کار نه دی کافرانو وایي چې قران لوستي تاسو شور کوي دا الله کتاب په کار دلداري چې دا ټیم بدل کی کنه بدلای نو دا ودی قران سره عزت کوي په دې کې غلبه نشته دی چې دا قران بیانې یو خاطر دی زبانی خبرې کوي بل کتاب وایي ٹھیک ده که حدیث وایي که قران درسم کوي نو هم ټیم بدلول پکار دي ټکراو نه لري چا درسم خلق ووري او دام ووري فائدہ وته نو اخلي دینه مو فائدہ واخلي هغه نه مو فائدہ واخلي او چې بیا قرآن درس ني بیا په طریقې اوله سره بیا دې ټیم کې نه پکار نو موسی علیہ السلام تعالی وی انتم تاسو دواړو ومن انتما کوما او سوچ تعبیری تاسو دواړو غالبون زورون بین ولما جاءهم موسى وسرکنا چراغ دیتا موسی علیہ السلام بی آیاتنا ویتن زمنا ودلیل زمنا ومعجز زمنا بینات واضحا قالوا اویدی ما هذا نددا بیان د موسی علیہ السلام دا کتاب د موسی علیہ السلام دا تورات نردا الا سحرون مگر جادو دی مفترن ځان جو کړي شي وما سمعنا ان دې موږ دا ندی دې موږ دا بهذا وما سمعنا ان دې موږ بهذا دامن صلی فی آبائن الاولین پلارانو زمګړو منو کې او په خوا چانه لیکلي د نه مخ کې ما وما سمعنا ان دې بهذا دامن صلو فی آبائن الاولین او پلارانو زمګړو منو کې د نبی اسلام ته ویلو نبی اسلام ته سورې سواد درشتمه سپارا اغلی ویلو نبی اسلام ته الله تسلو چې आवाज تا ته نه وای د موسی علیہ السلام ته ویلو او نبی اسلام ته هغه تم دا ویلو سورې سواد درشتمه سپارا آیت نمبر 7 وم ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق ما سمعنا بهذا ندي أريد رمنا مسلين ندي أريد رمنا توحيدا في الملة الآخرة فديننا سنوكي دنمك كدا مسألة بلشانوا كرين إن هذا ندي توحيد يعني دا قرآن الا اختلاق مگر ځان نه جوړ شې
ځان نه جوړ کړی دی نبی علیہ السلام باندې به اعتراض کولو چې دې ځان نه جوړ کړی دی او چې نبی علیہ السلام په قرآن بیانولو کافرانو به تعجب کولو سلورم آیات کې سورۃ صاد کې واجبو ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب واجبو تعجب کو دی ان پر خبر باندې جاءهم چراغ دیتا منذر منهم یو يرور کون کې ددینا وقال الكافرون او الما کافرانو هذا نا پیغمبر ساحر جادوگر دی کذاب دې دروژن دی ولی دروژن دی دلیل پیش کړي ځکه دروژن دی اجعل الالهة الہ واحدا آیا ګرځي دې ګڼ مددګار یکيو ان ذن شیء جاب ان هذا بشکا دا چرل شیء جاب شی عجیب نه عجیب خبره کوي او کشران تا مشران وي وانطلق المنو او تسنشو مالدار مشران روان شو مشران منهم ددینا او کشران ته وی ان امشو زئی واصبروا على آلهتكم او امداد کوي تاسو په مددګارانو باندې په عبادت د خدایانو او کلک شي واصبروا کلک شي على آلهتكم په عبادت د خدایانو تاسو ان هذا ندا ان هذا مخوي ان هذا لشيء جامبو یقینا دا یو جیب شی دی بیا وی ان هذا لشیء یراد شپږم کې یقینا دا یو شی دی چې اراده لري دی بیا ومه کوي ان هذا الا اختلاق نه قرآن مگر ځان نه جوړ شي دا اعتراضونه په نبی اسلام کول چې دا په خوانو دینونو کې دا چانه بیان کړي نبی علیہ السلام ته الله تسلی ورکړي موسی علیہ السلام ته امدا ویلو وما سمعنا او نه اورېدل موږ نه تورات وما سمعنا بهذا او نه اورېدل موږ دا تورات دا مسله توحید بیا با ان الاولین پلارانو زمګړمنو کې نو کو ستاسو چې تنه خبره کې نه به ځکه لګي چې دا ولا چا بیان کړي نه دا په خوانو مولیانو دا بیان کړي نه و نو هغه خبره چې سړی ووري نو هغه لپاره نه وی قرآن زور کتاب دی چې چا ورېدل نه پړمبي ځلې ووري نو هغه لپاره نه ویری نو دای موسی علیہ السلام ته ویلو وما سمعنا ان ذرندلم نه دورېدلم به هذا دا مسلو فیا با ان الاولین وپلارانو زمګړمنو کې وقال موسی اول موسی علیہ السلام ربی رمزما عالم خفوینه مانے تورات را لګلو زماره خفویږي تاسو زماره نه خنه پويږي زماره خفویږي وقال موسی اول موسی علیہ السلام ربی عالم زمانہ پھپوئیگی بیمان پانچا باندے جاء بالہدا چرات لنکڑی پیدایت باندے من عندنا طرف دا اللہ نام زمانہ پھپوئیگی چه ہدایت را لگلو ہر یو پیغمبر تا اغلے چاله کتابونه ورکړي چاته صحیفه سلور غټ کتابونه دي اصل صحیفه دي دا ورکړي پیغمبرانو ته موسی علیہ السلام هغه ته چې دا مسله بل څه نه راکړي موسی علیہ السلام ته زماره خو پويږي چې هدایت را لګلو زماره خو پويږي کتاب را لګلو زما رب نه تاسو خو نه پويږئ موسی علیہ السلام له تورات ورکړو نبی اسلام له
قرآن ورکلو چې دا قرآن یو سا خپل قوم ته دا قرآن ولا بیان کا د نبی علیہ السلام ډیوټي علا شروع شو چې د قرآن وحی رااله کله چې د قرآن وحی نه راغلی د نبی علیہ السلام ډیوټي نه و نبی علیہ السلام د دنیا کارونه کول کافرانو ته صادق او امین به ورته وي چې دا پیغمبر رښتینی دی دا ماندار دی چې کله قرآن ولا بیان کړ بیا او ته جادوګری ته خلیونه شوي دا باندې څه چلو شو اوزم چې قرآن بیانې وای دا لیونه دی دا نور مليان چې څه کوي دا څه دیم کوي کنه اوزم نو قرآن والا ته لیونه وای نو هدایت موسی علیہ السلام وی وقال موسی او موسی علیہ السلام ربی عالم زمانہ خبوی ایمان پاچا باندې جاء بالهدى چرات لیکړی دی په هدایت باندې تورات لیکړی دی منندي د طرف خپلنا تورات لیکړی دی منندي د طرف خپلنا هدایت د قرآن نوم دی او حدیثو تم وی دغه قرآن او حدیث یو شی دی حدیث نبی علیہ السلام د قرآن تشریح کړی دا عملی شکل کې پیش کړی دی نو هدایت د قرآن نوم دی سورہ جن کې پیرانو چې قرآن اوریدو نو اول آیات کې وی ان سمعنا قرآنا عجبا یقینا غوړه دل قرآن یو عجیب کتاب دی او بیا د لسمه آیات کې پیران وی وان لما سمعنا الهدى آمنا به یقینا کله چې ونه دل قرآن موږ ایمان ورو په دې باندې هدا قرآن او هدا هدایت حدیث تم وی خیر الهدی حج محمد صلی الله علیه وسلم بهتر طریقہ د نبی علیہ السلام نو هدایت قرآن او سنت او موسی علیہ السلام وی زماره پوپویږي وقال موسی علیہ السلام ربی عالم زمانہ پوپویږي بمن پاچا باندې جاء بالهدى چراتلو کپینه باندې وی منلو تورات مننی طرف د الله نو او اوس هدایت معنا قرآن ومن نو پوی دی الله پاچا باندې تکونو چشی لو دلنا حاکمت الدار ایام داخرتم انجام نکور داخرتم حدیث شریف کې انما الاعمال بالخواتیم د عمل دارومدار خاتمه لري او نو پښتانه بلکې هر یو مسلمان چې لاس سوچت کوي الله اخره خاتمه می خاکه اخره خاتمه می په ایمان کې کله او سړی د جنت عمل کوي چې د جنت ترمن یو لیس فاصله پاتې شي حدیث شریف کې راځي اخر کې بل جهنم عمل شروع کی بل سړی راغا جهنم عمل کوي چې یو لیس فاصله پاتې شي د جهنم ترمن د جنت عمل شروع کی خاتمه د جنت په عمل شي دیو جن نبی علیہ السلام فرمای انما الاعمال بالخواتیم دا مندار مدار خاتمه لدی الله زموږ خاتمه په ایمان باندې کې هر سره دا دعا کوي الله زموږ خاتمه په ایمان کې انه لا يفلح الظالمون شان دینه کامیابی ظالمان چې ته انجام خو غواړي نو ظلم مکو ځکه انه لا يفلح الظالمون شان دینه کامیابی کی ظالمان چې انجام خو غواړي سورہ مومن اتلسمه پارا سورہ مومنون اول آیات کوئی قد افلح المؤمنون اتلسمه پارا اتلسمه پارا اول مخته وړمبه آیات ته سورہ مومنون وړمبه آیات ته د سلمی سپاره وړمبه آیات ته قد افلح المؤمنون تاکي سره کامیاب شو مؤمنان قد افلح المؤمنون تاکي سره کامیاب شو مؤمنان ناخر د صورت کې وایي آخری آیت نه یو مخ کې
इन्नहु ला यफ्लिहुल काफिरून, शानदार न कामयाबी की काफिरान। अवल सूरत के कद अफलाल मुमिनून, ताकि इसरा कामयाब सु मोमिनान। नाखिर के वही इन्नहु ला यफ्लिहुल काफिरून, शानदार न कामयाबी की काफिरान। मोमिनान कामयाब दी, काफिरान नहीं कामयाब। मोमिनान कामयाब दी, काफिरान नहीं कामयाब। और बया सूरतुल आला की बया बले तरीके बांधे द कामयाबाई बयान की देर समझ पारा सूरतुल आला साल समझ के कद अफलह मन तज़क्का, कद अफलह दाकी सरा कामयाब दे, कामयाब शो मनासो को तज़क्का, चीज़ाने पाको द शिरक नाम तज़किए नफ्स का। कद अफलह मन तज़क्का, ताकि सरा कामयाब शो का। चाचे जान मत को, चाचे जान पाक को द शिरक नाम, हाँ चाचे जान पाक को द शिरक नाम रे कामयाब सो। अल्लाह वही इन्नहु ला यफ्लिहुल ज़ालिमून, शानदार न कामयाबी की जालिमान। सूरतुल अनआम की आयत 135 की हुई इन्नहु ला यफ्लिहुल ज़ालिमून। अतमस बारह सूरतुल अनआम आयत 135 आखिर की हुई इन्नहु ला यफ्लिहुल ज़ालिमून, शानदार न कामयाबी की जालिमान। इन्नहु ला यफ्लिहुल ज़ालिमून, शानदार न कामयाबी की जालिमान। सूरह क़सस की वही नन्ही सबक आयत 37 के इन्नहु ला यफ्लिहुल ज़ालिमून, शानदार न कामयाबी की जालिमान। कलवई कद अफलहल मुमिनून, ताकि सरा कामयाब सु मोमिनान। सूरह मोमिन अवल आयत की कलवई सूरह मोमिनून आयत 117 आखिर के इन्नहु ला यफ्लिहुल काफिरून, शानदार न कामयाबी की काफिरान। मोमिनान कामयाब दी, काफिरान कामयाब नहीं, कामयाबी गुआरी। दा सारा मकाम मुंगा दा औरू जमुंगा कामयाबी दा अल्लाह पो हुकुमों के ना, द नबी अलैहिस्सलाम पर तरीकों के ना, दा अल्लाह हुक्मों के ना। जमुंगा कामयाबी दा अल्लाह हुक्मों के ना, दा अल्लाह हुक्मों कुरान के दी जका दरबान कुरान फरज करे दे। इन्नल्लज़ी फरज़ अलैकल कुरआन लरादुका इला मादो, यकीनन आज से फरज करे दे पता बने कुरान, हाँ वापस पकी ताना से वापस के दोता। ब्यावला कुरान मारा के दना तपोस कई सूरह ज़ुखरुफ की निस्तम सिपारा आयत 44 की हुई इन्नहु लज़िक्रुन लका व लिक़ौमिका व सौफ़ा तुसअलून। व इन्नहु लज़िक्रुन लका, और यकीनन कुरान खाखा पंदो नसीहत तार पारा, व लिक़ौमिका ताद कौम द पारा, व सौफ़ा तुसअलून, और जोने ची दपोस बकुली शिरस्ता सुनाओ। उबारा कुरान के अलावा तपोस के उबारा कुरान के कुरान में ले गले हो ताज ज़िक्र कर नबी अलैहिस्सलाम आज कर कुरान नो नाजिल से शुरू नो से नबी अलैहिस्सलाम तबलीग नो करछी नबी अलैहिस्सलाम बड़ी उठाई नबी अलैहिस्सलाम लगे दो द कुरान वहराना इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ तबलीग शुरू शो ब्या ताला या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। सूरह माइदा आयत 67 के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बल्लिग़ उरसा तबलीग का ना किताब चलने के लिए से देता था नबी अलैहिस्सलाम तबलीग शुरू शो कल कुरान नालो नबी अलैहिस्सलाम दावत शुरू शो। अल्लाह उदो इला सबील रब्बिका सूरह नहल समझ पा आयत 125 योसल पिंजम उदो इला सबील रब्बिका व उदो रौगना खलकना दरस्ताता। कल नबी अलैहिस्सलाम ताला सूरह यूसुफ योसल आयत के कुल हाजी सबीली अदो इलल्लाह
ویا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هذه سبیلی دا قرآن زمانہ ادعو الی اللہ ذرا بلما خلق دی کتاب دا اللہ تا کتے ز بیان کوما نو اللہ وی سورہ آل عمران آیت 138 کے ھذا بیان للناس دا قرآن کریم دا بیان کتاب دے دا پارا خلقو بیان کے نو دا قرآن نو کا سورہ ابراہیم آخری آیات کی وئی 250 کی ھذا بلاغ للناس دا قرآن کریم دا تبلیغ کتاب دے دا پارا خلقو تبلیغ وئی رسول تا دا کتاب نا قرآن ھذا بلاغ للناس یا قرآن دا رسول کتاب دے پانا دا خلقو ٹولی دنیا لنا دا رسول کتاب دے کدا دے پریخو ہدایت پریخو انہو لا یفلح الظالمون شان نارے کامیابی کی ظالمان زان سر دے ظلموں کو چی قرآن و سنت پریخو دین پریخو نو ظالم شوی نو ظلم دی چا سروں کو انہو لا یفلح الظالمون شان نارے کامیابی کی ظالمان تا ظلم زان سروں کو زان سر دے ظلموں کو نو انہو لا یفلح الظالمون شان نارے کامیابی کی ظالمان کامیابی کی سوکا سورہ مومن کے اولیات کی ہوئی قد افلح المؤمنون تاکہ اسرا کامیاب شو مومنان نہ کامیابی کی سوکا سورہ مومنون آخر کی آیت 170 آخری آیات نمک کی 117 یوصل واللسم انہو لا یفلح الکافرون شان نادے نہ کامیابی کی کافران نہ کامیابی کی کافران نو اللہ وی ظالمان نے کامیابی کی انہو لا یفلح الظالمون شان دادے نو کامیابی کی ظالمانوں زان سر ظلم کوا نفس سر مقابلہ کا نبی علیہ السلام دعا خی وقنی من شر نفسی وقنی من شر شیطان اللہ محبت کی شر نفس نو اور شر شیطان نو اللہ محبت کی شر نفس نو شر شیطان نو کامیابی لار غواړي کامیابی په قرآن کې دا د نبی علیہ السلام طریقو کې دا سارا مخام اورو زمونږه کامیابی دا لوکونو کې نو زمونږه کامیابی د نبی علیہ السلام په طریقو کې نو خو زبانی وینا کې نه نو عمل کې نو زبانی وینا کې نه دا چې عمل کې راولي نو عمل کې دا کامیابی او کنه په خلوی او عمل په نه کې نو دا بیا د منافقانو صفت ده الله وی لم تقولون ما لا تفعلون ولویتا سوچ نشي کول تاسو کامیابی د الله په دین کې نو د الله دین بنیاد قران دی دی امت په نه لګل الله قران دی فرض کړي په امتی باندې دا قران دی ان الذي فرض عليك القرآن رادو کلمات سورہ قصص آیت 85 یقینا هغه ذات چې فرض کړي نه پتا باندې قران در باندې فرض کړي دي نبی علیہ السلام فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه بهتر تاسو کې هغه چې قران د کې نورو ته خي الله ځان تاسو ظلم مکوا انه لا یفلح الظالمون شاندار نه کامیابی کی ظالمان موسی علیہ السلام واقعا لا شروع د ختم نه ده نور به ان شاء الله بیا ثبات وای واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.